امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکلی پا قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکلی پا قرآن عمل فقا احادث دا اللہ پا هر فرمان عمل فقا احادث دا اللہ پا هر فرمان عمل الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین اما بعد دا محمدی ارشادات خبرونه ده چې تاسو پکې د مشکات المصابيح درس اوري دا درس وړاندې کوونکې عبید الله روداتی په مشکات المصابيح کې کتاب الصلات په کتاب الصلات کې دا باب ده باب ما على المأموم من المتابعه مقتدی باندې چې کوم څه لازم دي چې هغه متابعت دي او حکم نه مسبوق په دې باب کې بیانېږي مقتدی به امام پسې په مانځه کې څه کوي او د هغه څه مسؤلیت دی او همدارنګه مسبوق یعنی هغه انسان چې راشي او د هغه نه یو رکات دوه رکاته تللي دي د مانځه یوه برخه ونه تللې ده دا به څه کوي نو په دې باب کې انشاءالله دا احکامات بیانیږي اوس دا حدیث دی 1129 نمبر وعن انس رضی الله تعالی عنه ان رسول الله صلی الله علیه وسلم راکب فرسا د انس رضی الله عنه نه روایت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په اس باندې سور شوو فسرع عنه د اس نه راولید او تیر خطا شو سرع دا ویل کیږي په ځمکه باندې راولیدلو ته اس نه راولید فجحش شقه الایمن نو دا خی طرفی خوک شو فجحش دا معنا چې زخمی شو دا پوټکه چې وش کیږي د انسان د بدن دغه ته ویل کیږي جحش نو د نبی صلی الله علیه وسلم د دې خی طرف او د پوټکه وشکې دی د خی طرف خوک شو فصلى صلاه من الصلوات نبی صلی الله علیه وسلم منځ کو د منځونو نه اے په دې منځونو کې یو منځ وک نو په دې کې و هو قاعد او نبی صلی الله علیه وسلم ناستو یو منځ وک په دې منځونو کې په ناسته باندې فصلينا وراءه قعودا او منګ منځ کو د نبی علی السلام په سي په ناسته باندې فلم من صرف کرچ منزن فارغ شو قال وی فرمایل انما جعل الامام ليتم به یقینا امام دې لپاره ګرځول شوی دی چې دې پسې اقتدا وش یعنی امام دې لپاره امام کړی شوی دی چې دې پسې اقتدا وش نو فائدہ صلی الله قائمه کرچ امام په ولاړ باندې منځ کوي فصلو قیامه تاسو په ولاړ باندې منځونه کوي و اذا ركع کرچ رکوع کوي فرکعوا تاسو رکوع کوي و اذا رفع کرچ را پورته کیږي د رکوع نه فرفعوا تاسو را پورته کیږي و اذا قال کرچ امام و سمع الله لمن حمد دا الفاظ وی فقولوا تاسو وی ربنا لك الحمد و اذا صلى جالس و کرچ امام منځ کوي په ناسته باندې فصلوا جلوسا اجمعون منځونه کوي تاسو په ناسته باندې ټوله تاسو ورپسې په ناسته باندې منځونه کوي دا حدیثم مشکات والا دید پر راوړی دی چې مقتدی به د امام متابعت کوي کنه به کوي د دې سم مسولیت دی نو دې مسلې د پر د حدیث دلته راوړی شوی دی انس بن مالک سے فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم چې و رکب فرس اسبانی سور شو ففسر عنه او دا غن راولید دې اسنا فجحش شقه الایمن دا خی طرف استخوک شو یا دا خی پنڈای او یا دا خی ولی او باز روایتونو کې دي چې خی ساق او دا خی پنډی و نو دی خوږه شوی وه او ابن حجر رحمه الله وی چې ابن حبان رحمه الله ویلی دي چې دا قصه چې واقع شوې دا واقع تقریبا د هجرت 5 کال و فصلى نبی صلی الله علیه وسلم منذ ک صلات من الصلوات یو منذ منذونه دا منذ کم ځکه وکنه په مشروبه کې دا جابر بن عبدالله سے روایت دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په خپل مشروبه کې ناستو مشروبه ویلې کېږي بلخانی ته د کوټې د پاسه کوټه نبی صلی الله علیه وسلم په دې کې اوسېده نو په دې کې صحابه کرام راغلي وو د نبی صلی الله علیه وسلم ملاقات ته د ده پوښتنه به یې کوله
نو پدې کې صحابه کرام وایي نبی علیہ السلام یو منځک په منځونو کې فصلینا ورأه قعودا او منګم دې په شاته منځک په ناسته باندې فصلى صلاة من الصلوات قاعدة نبی علیہ السلام یو منځک په دې منځونو کې په ناسته باندې او ظاهر دا چې دا یخو نفلی منځ دی او بل روایت کې داسې دی چې په حضرت الصلاة منځ حاضر شو یعنی د منځ وخت راغی لکه امام قرطبی فرمایلی دی چې دې کې الف لام عهدی دی او دلته مراد دی فرضی منځونه قاضی عاص ابوی چې دا نفلی منځ دی لیکن د ابو داود د روایت نه معلومیږي چې دا فرضی منځ دی ابن حجر رحمه الله وی چې زر دې په تعین باندې خبر نه مچ دا فرضی دی که دا نفلی دی لیکن په حدیث دانس بن مالک صاحب کې راغلی دی فصل بنا یوم اذن وې دې نه معلومیږي دا چې د ورځې منځ به یا په مسپخینه یا په مازیګری نو په دې کې نبی علیه السلام منځ کو په ناسته باندې ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم مریض او اندامونه خوښ شوی نو په ناسته باندې منځ کو فصلینا ورأه قعودا موږ مور په شاته منځ کو په ناسته باندې په ناسته باندې به صحابه کرام منځ کړي دي په دې روایت کې د اجمال دی هغه دا چې بل حدیث د بی عائشه کې د راغلی دی فصلى جالسا نبی علیه السلام په ناسته باندې منځ کو وصلى ورأه قوم قياما شاته خلق ورپسې په ولاړ باندې منځ کو نو کله چې شاته خلق په مانځه کې ولاړو فأشار إليهم أن اجلسوا نبی علیه السلام ورته اشاره وکړه چې کینئ نو په دې مانځه کې ورته اشاره کړې ده نو اصل کې په دې یو روایت کې اختصار دی او دا بل روایت تفصیلي دی دیو جن بل روایت کې همداسې راغلی دی فصلى بهم جالسا وهم قيام نبی علیه السلام صحابه کرامو ته په ناسته باندې منځ ورکو صحابه کرام ولاړو په دې روایت کې اختصار دی یعنی ولاړو اول نه خو نبی علیه السلام ورته اشاره وکړه چې کینئ نو بیا صحابه کرام کیناستل یا ځینو علماو چې دا سره کې دوه واقعې وي یو ځل صحابه کرام راغلي نبی علیه السلام پسې مونځ کړی دی نبی صلی الله علیه وسلم ناستې او شاته خلک ولاړ دي بل کله داسې مونځ شوی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم ناستې شاته خلک هم اشاره کړي هغوی هم ناست دي خو ډېره غوره به دی چې دا یو واقع شي یو واقعه ده خو بعضې روایتونو کې اختصار دی او بعضې روایتونو کې اوږدوالی دی تفصیل دی په دې کې فلمن صرف کله چې مانځنه فارغه شو نبی صلی الله علیه وسلم نوی فرمایل صحابه کرامو ته انما جعل الامام امام ګرځول شوی دی لیوتم به دې د پاره چې دې پسې اقتدا وشي یعنی امام دې د پاره ای او دې د پاره امام کولی شي چې هغه پسې اقتدا وشي انما کلمه د حصر دا مقصد په دې کې دا دی چې امام صرف او صرف دې د پاره دی چې دا اقتدا بکیږي مخالفت بنه کې نو به ورته ادب ذکر کړي فیدا صلی قائمه نو در دې مخکینۍ خبر یو قسم ته تفصیل دی هغه دا دی چې کله امام په ناسته باندې مونځ کوي تاسو به په ناسته کوئ چې کله امام په ولاړه کوي تاسو به په ولاړه باندې کوئ مطابعت به کوئ د هغه نه به مخکې والی نه کوئ خلاصه یې دا ده د امامتۍ چې کوم حق دی د امام په خلکو باندې نو هغه ورته ذکر کړه ورته فرمایي فیدا صلی قائمه فصلوا قیامه کله چې امام په ولاړه باندې مونځ کوي تاسو به په ولاړه باندې مونځ کوئ ځکه دا قانون دی چې دا قیام خو فرض دی په مانځه کې قیام مانځه کې فرض دی او مقتدیان به متابعت د امام کوي مقتدیان هم په ولاړه باندې مونځ کوي همدارنګ امام هم په ولاړه باندې کوي لیکن دې مسله کې اختلاف دی چې مقتدیان به امام په کومو کومو شیانو کې متابعت کوي ظاهر د حدیث خو په دې باندې دلیل دی چې امام او مقتدیان د ده به عرصه برابري مقتدی به د امام نه مخالفت په یو شي کې هم نه کوي لکه رکو ده مثلا کاغه قیام دی کاغه قومه ده کاغه ولاړ ده او کاغه ناسته ده یو شي کې به هم دا مخالفت نه کوي دا خبره خو مطلق ده لیکن دا مخصوصه ده په افعال ظاهره و یعنی په ظاهري افعالو کې به مقتدی د امام تابعداري کوي ځکه چې کوم باطني افعال دي لکه نیت لکه اخلاص یا نور دا خو د یو چا بل ته معلومات نه کیږي نو باطني افعال پکې شامل نه دي او ظاهري پکې مراد دي امام نووي رحمه الله وی چې متابعت د امام واجب دی په افعال ظاهره کې په ظاهري افعالو کې به کولی شي نو امام وایي د دې لپاره دی چې هغه د هغې متابعت وکړی شي فیدا صلی قائمه کله چې مونځ په ولاړه باندې کوي فصلوا قیامه تاسو هم په ولاړه باندې مونځ کوئ و اذا رکعوا کله چې امام رکوع کوي فرکعوا تاسو هم رکوع کوئ او پر روایت د بخاري کې ورسره دا راغلي فاذا کبر فکبروا و اذا رکع فرکعوا کله چې تکبیر کوي تاسو تکبیر کوئ کله چې رکوع کوي تاسو رکوع کوئ نو دا روایت مختصر دی لګه او تکبیر په دې کې مراد دی
بے وی و اذا رفع فرفع او کله چې امام پورته کیږي د رکونه نو تاسو پورته کیږي چې کله سر پورته کوي تاسو پورته کوي او روایت د بخاری کې د سی راغلی دی اذا رفع فرفع و اذا سجد فسجدوا کله چې امام سر پورته کوي تاسو پورته کوي او کله چې امام سجده کوي تاسو سجده کوي دا رفع چې دا شامل ده د رکونم د سجدینم دواړه ته شاملېږي بے ول فرمائی و اذا قال کله چې امام وی سمع الله لمن حمد فقولوا ربنا لك الحمد کله چې امام سمع الله لمن حمد وی نو تاسو ربنا لك الحمد وی مخکې دا خبره مونږ کړې وا چې حدیث نه خو ظاهرا داسې معلومیږي چې امام به سمع الله لمن حمد وی او مقتدی به ربنا لك الحمد وی ظاهرا داسې معلومیږي لیکن د نور روایتونو نه دا معلومیږي چې امام سمع الله لمن حمد او ربنا لك الحمد دواړه ویلی شي او دواړه ثابت دي د امام نه مخکې دا مسله تیره شوې ده نبی صلی الله علیه وسلم به دواړه ویل کله به چې د رکوع نه سر پورته کړ نو وویل سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد بیا به د هغې نه بعد دعا شروع کړه او همدارنګه د مقتدي باره کې هم تسمیع ثابت دی مخکې دا خبره مونږ کړې وه چې مقتدي به هم دواړه وی او دې کې صحیح قول او صحیح مسله کوم همدا دی چې امام به هم تسمیع او تحمید وی او مقتدی به هم تسمیع او تحمید دواړه وی نو دا به لوستلی شي وایي دا صلی جالسا کله چې په ناسته باندې مونځ کوي د امام فصلوا جلوسا اجمعون مونځونه کوئ په ناسته باندې اجمعون تاسو ټول تاسو مو سره په ناسته باندې مونځونه کوئ حدیث کې یو څو فیدې دي یو څو احکامات او مسایل پکې دي اوله فیده پکې دا ده او مسأله چې په دې کې وجوب متابعت الامام د امام متابعت دا واجب دی او متابعت دی ته ویل کیږي چې مقتدی به د امام پسې لږ وروسته ور رواني بیا چې کله امام تکبیر تحریمه کوي نو اول به تی هغه فارغ شي بیا به شاته خلق کوي تر دې پورې چې دا اتفاقي مسله ده چې مقتدین په تکبیر تحریمه کې د امام سره مساوات نشي کولی ولې که مساوات وکړي د امام سره نو امام به لا په مانځه کې داخل شوی نه وي چې مقتدی به هم د تکبیر تحریمي بعضې الفاظ ویلي نو فلهذا په دغه صورت کې چې امام لا فارغ شوی نه دی مقتدی پکې ورداخل شو په مانځه کې یا بعضې عیسه کې ورداخل شو دا تقدیم راغی د مقتدی د امام نه او تقدیم په تکبیر تحریمه کې بل اتفاق ناروا دی او د مونځ نه دی شوی نو په نورو ارکانو کې اختلاف دی یا اتفاق دی خو لیکن په دې کې خبره اتفاقي ده چې مقتدیان به خامخا د امام نه وروستوالی کوي او متابعت به کوي په تکبیر تحریمه کې اول به امام مانځه کې داخل شي الله اکبر به ووایي هر کله چې هغه فارغه شو نو بیا به شاته خلک الله اکبر کوي امام بس به اقتدا نه کوي د تکبیر تحریمي په دینمې نیمه کې بلکې صبر به وکړي ښه چې هغه تی فارغه شي نو بیا به هغې نه بعد د اقتدا کوي په خلاف د رکوع او په خلاف د سجدې او د نور ارکانو هلته به طریقه دی چې امام څنګه رکوع ته لاړ بیا به دا مقتدي ورځي هلته به دومره صبر نه کوي چې امام تې ښه فارغه شي بلکې کله چې امام رکوع ته لاړ شي دا به رکوع ته بیا ورځي کله چې امام سجدې له لاړ شي دا به سجدې ته ورځي خو تکبیر تحریمه کې به امام ښه فارغېږي بیا به هغې نه بعد دا مقتدي تکبیر تحریمه کوي او په وخت د سلام کې نه مقتدي به سلام اړې پس د امام نه اول به امام سلام واړي بیا به هغې نه بعد مقتدي اړي ولې که چېرته مقتدي د امام نه سلام کې لږ مخکې شو نو مونځ نه دی شوی ځکه چې د امام نه مخکې والی او د امام سره یا برابر والی دا سره منافات لري او مقتدی باندې خو اقتدار لازمه ده نه به مساوات کوي او نه به مخکې والی کوي دویمه فایده په دې حدیث کې دا ده مشروعیت رکوب الخیل اسونه باندې سوریدل اسونه باندې سورلینې کول او همدارنګه د هغه هغه تدریب حاصلول نبی صلی الله علیه وسلم په اسونه باندې سورلی کړې ده په اسونه باندې منډه وهلې ده اسونه باندې ټریننګونه کړي دي او دا د نبی علیه السلام پس اقتدا ده چې دی باندې به سورلی کولی شي بلکې صحیح حدیث ته په دې باب کې نبی علیه السلام فرمایي مشکات کې د حدیث وروسته راځي نبی علیه السلام فرمایي الخير معقود فی نواسی الخیل الی یوم القیامه د اسونو په دې تندو کې دا کمښتان چې دی نواسی دې که تر قیامت پورې خیر پروت دی تړلی شوی دی په دې کې الاجر والغنیمه اجر هم پکې دی او مغنم غنیمت هم پکې دی تر قیامت پورې په اسونو کې خیر دی دریم به دا فایده تینه معلومیږي چې په نبی صلی الله علیه وسلم باندې هغه عوارض راځي او راتلل به کوم چې په بشر باندې راتلل مثلا عام انسانان په هغوی باندې تکلیف راځي غم پې راځي درد پې راځي مصیبتونه پې راځي پ
پریشانیانی پیرازی ولګه تند پیرازی نو دغه ټول عوارض بشری په نبی علی السلام باندې هم راتلل. دلته ګوره اسنه خطا شوی دی او اندامونه خوک شوی دی، پوټکه شکېدلې دی، یا بل روایت معلومیږي چې دا پنډۍ دردمنه شوې ده. نبی صلی الله علیه وسلم بشرو نو بشری عوارض په دې باندې راتلل، مریضۍ ته خډېره وږی کېده، پریشانیانې پرې راتللې، کله به پې غمونه راتلل، خوشحالي پرې راتلله، کله کله به ډېر مصیبتونه راغلل، مشکلات همدارنګه پریشانیانې به راغلې. نو نبی صلی الله علیه وسلم یو انسان و او انساني عوارض په ده باندې راتلل. بل فایده په دې حدیث کې دا وي، څلورمه، چې د مریض پوښتنه کول پکار دي. نبی صلی الله علیه وسلم اسنه را خطا شوی دی او اندامونه خوږ شوی دی، صحابه کرام دغه پوښتنې ته راغلي دي، نو دا پکې فایده شوله. بله پنځمه فایده په دې کې دا ده، جواز الصلات جالسا عند العجز، فرضي مونځ د عجز په وخت کې په ناسته باندې کول جایز دي. یو انسان معذور دی او ودرېدی نشي چې په ولاړه باندې مونځ کې، نو د عذر په صورت کې په ناسته باندې مونځ کولی شي په فرضي مانځه کې، ځکه فرضي مانځه کې قیام فرض دی او بلا عذر قیام تی نه ساقطیږي. په ناسته باندې مونځ کول حرام دی، مونځ نه کیږي. په نفلي مانځه کې که څوک په ناسته باندې مونځ کوي نو کولی شي، ولې حدیث نه معلومیږي دا چې د ناستې والا انسان نیم اجر دی. په نفلي مانځه کې قیام فرض نه دی، لیکن فرضي مانځه کې قیام فرض دی، که څوک قادر وي قیام کولی شي، په ناستې مونځ نه کیږي. لیکن چې معذور دی او همدارنګه عجز لري، مریض وغیره دی، نو په ناسته باندې مونځ کوي کولی شي. بله به دا فایده معلومیږي د دې حدیث نه چې مقتدی به د امام مطابعت کوي په دې کښېناستلو کې. امام خو ناست او د عذر د وجې نه، مقتدی به کینی شاته د امام د مطابعت د وجې نه، سره د هغې چې مقتدی په قیام باندې قادر دی، لیکن د امام د مطابعت د وجې نه به دا په ناسته باندې مونځ کوي. چې دا یو اختلافي مسله ده په دې امت کې د علماو ترمنځ، هغه دا ده چې کله یو امام په ناسته باندې مونځ کوي د عذر د وجې نه، نو شاته خلک به څه کوي؟ نو د امام مالک رحمه الله مذهب خدا دی چې هغه امام پسې مونځ ناروا دی چې هغه په ناسته باندې مونځ کوي، نه یې په ولاړه کولی شي ورپسې او نه په ناسته باندې. او دا قول دی په احنافو کې د امام محمد، د دې دوو علماو دا قول دی چې هغه امام پسې مونځ نه کیږي چې په ناسته باندې مونځ کوي. اگر کې امام معذور دی، شاته خلک به دې پسې مونځ نه کوي، نه په ولاړه باندې او نه په ناسته باندې. دا قول د امام مالک رحمه الله دی او دغه دا قول کمزوری دی، ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم پسې خو په ناسته باندې مونځ ثابت دی. نبی علیه السلام ناست و شاته خلکو ورپسې مونځ کو. امام مالک رحمه الله او امام محمد رحمه الله هغه نه جواب دا کوي چې دا د نبی علیه السلام خصوصیت و، نور امامان په دې باندې قیاس کېدی نشي، دا پې نشي قیاس کولی. لیکن دا قول د هغې کمزوری دی. راجح دا چې امام کله په ناسته باندې مونځ کوي د عذر د وجې نه، دې پسې مونځ کېدی شي. دویم قول دی په دې کې د امام شافعي رحمه الله، د امام ابو حنیفه رحمه الله او د ابو یوسف رحمه الله د دې مذهب دا دی چې کله امام په ناسته باندې مونځ کوي د عذر د وجې نه، نو شاته خلک به ودرېږي او کښېناستل ورته ناروا دي، ځکه شاته خلک خو معذوري نه دي، یوازې امام معذور دی، نو شاته خلک به ودرېږي اگر که امام ناست وي، مونځ ورپسې کېدلی شي. او دغه حدیث باره کې وایي چې دا منسوخ شوی دی، لکه وروسته به د کتاب والا هم دا خبره وکړي، دې ته به اشاره وکړي چې دا حدیث منسوخ دی. ولی وای ځکه چې د نبی صلی الله علیه وسلم مخکنی عمل دا دی چې په ناسته باندې مونځ کړی دی او شاته خلک ورپسې ولاړو، نبی علیه السلام ورته اشاره وکړه نو کښېناسته په ناسته باندې مونځ کو ورپسې، دا مخکنی عمل دی. لیکن په مرض وفات کې، کله چې نبی علیه السلام وفات کېده په دې وخت کې چې مریض و، نو نبی صلی الله علیه وسلم په ناسته باندې مونځ کړی دی او شاته خلک ورپسې ولاړ دي، شاته خلک ولاړ دي ورپسې، نو فلهذا دا مخکنی عمل د نبی علیه السلام منسوخ دی او په دې رستنی عمل باندې به عمل کېدلی شي. رستنی عمل دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم په ناسته باندې مونځ کړی دی او شاته خلک ورپسې ولاړ دي، او دا عمل نقل دی په مرض وفات کې. دویم دا چې دوی استدلال کوي په یو روایت باندې، امام دارقطني رحمه الله راوړی دی، د امام شعبي نه نقل کړی. امام شعبي رحمه الله وی نبی علیه السلام فرمایلی دی، لأؤمن احد بعدی جالسا، زمانه بعد به هیڅوک هم په ناسته باندې امامتی نه ورکوي. په دې روایت باندې استدلال کوي، لیکن دا روایت سندن کمزوری دی. یو خو دې کې جابر جعفی راوی دی او دا متروک الحدیث دی، متروک راوی دی. دا دویم دا د امام شعبي د نقل دی، مرسل دی،
نه فلهذا په دې روایت باندې استدلال کول صحیح نه دي. دریم قول دی په دې کې د امام احمد ابن حنبل رحمه الله، د امام احمد ابن حنبل د دا داود ظاهری د امام اوزاعی او د اهل ظواهرو لکه ابن حزم رحمه الله د خبره په محلا کم کړي. د دې علماو قول دا دی چې د کله امام په ناسته باندې مونځ کوي نو شاته خلک به په ناسته باندې مونځ کوي، لیکن دې علماو کې خپلو کې لږ تفصیل دی. هغه دا دی چې امام اسحاق ابن رهوی، امام اوزاعی، امام داود ظاهری او نور اهل ظواهر لکه ابن حزم رحمه الله، د دوی مذهب خدا دی چې امام په ناسته باندې مونځ کوي نو شاله خلک به په ناسته باندې مونځ کوي. برابر خبره ده چې امام هر وخت کې په ناسته مونځ شروع کړی، که دا ناسته اول نه ناسته ده او که منځ کې عارضه شوې ده نو په ناسته باندې به مونځ کوي. صرف دومره خبره کړې ده چې دې ته اختیار دی، که په ولاړه باندې کوي هم ورپسې کولی شي او که په ناسته باندې کوي هم ورپسې کولی شي. لکه ابن حزم رحمه الله وایي چې وبهذا ناخذ من قدي باندې عمل کو او دا من اخلو چې مقتدی مد امام پس پناسته باندې مونږ کوي. کله چې امام پناسته مونږ کو، ابن حزم رحمه الله وی صرف هغه چا باره کی چې د امام په خوا کې ولاړ دی او خلکو ته دا تکبیر ور رسي، مکبر چې ولوي، کله کله مقتدی د امام په خوا کې ولاړ دی لپاره چې د امام آواز خلکو ته ورسي. وای دی باره کې زمنګ خبر ادا ده چې فانه مخير بین ان يصلي قاعده وبين ان يصلي قائمه، دې ته اختیار دی چې پناسته مونځ کوي که په ولاړه باندې مونځ کوي. دا نور به پناسته باندې کوي، ابن حزم رحمه الله وایي. او احمد ابن حنبل رحمه الله پکې تفصیل کوي. احمد ابن حنبل رحمه الله وایي چې کله امام اول نه مونځ پناسته باندې شروع کړ او امام چې دی امام راتبي یو ځای کې مقرر امامي او پناسته باندې مونځ شروع کړ د یو مرض وغیره د وجه نه، داسې مرض او داسې مشکلې چې د هغه د ښه کېدلو امید کېدلی شي، نو په دې صورت کې به شاته خلک دې پسې مونځ کوي. په ناسته باندې او په ناسته مونځ کول مستحب دي. یو قید وګوره دا ولګوو چې اول نه به مونځ په ناسته باندې شروع کړي. دویم قید پکې دا ولګوو چې امام به امام راتب وي. امام راتب معنی یو ځای کې مقرر امام، ولې که مقرر امام نه وي هغه لرې که بل چا به څه ودرېږه، خو کله چې یو ځای کې مقرر امام نو دا حقدار دی د امامتۍ، نو دا به مخکې کولی شي. دریم قید دا لګوله چې امام به داسې مرض باندې مریض وي چې د هغې د ښه کېدل امید به وي، داسې به وي. نو په دې درې قیدونو باندې احمد ابن حنبل رحمه الله حکم کوي چې کله دا درې قیدونه جمع شول نو بیا به دې پسې مونځ په ناسته باندې مستحب دی او غوره دی. لیکن که چېرته امام په ناسته باندې مونځ شروع نه کړي اول نه، بلکې په ولاړه باندې شروع کړي او په دې منځ کې ناسته عارضه شوله، په ناسته په منځ کې عارضه شوله، نو بیا په خلکو باندې ولاړه لازمه ده ودرېږي به خلک، او خلک ورپسې په ولاړه باندې مونځ کوي. احمد ابن حنبل رحمه الله د خپل نظر د استدلال لپاره دا روایتونه پیش کوي. هغه دا چې نبی علیه السلام چې کله په خپل کور کې مشربه کې مونځ کوو، دا مونځ په اول نه په ناسته باندې شروع شوی دی، او نبی علیه السلام امام راتب هم دی، او داسې مرض باندې مریض دی چې د هغې د ښه کېدلو امید هم شته، ځکه وروسته به یې ښه شو. نو صحابه کرامو ته اشاره وکړه په ناسته باندې ورپسې مونځ وکړه، او وروسته مرض وفات کې نبی صلی الله علیه وسلم خو بیا نه دی ښه شوی. دویمه دا ده چې وروسته مرض وفات کې نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته دا اشاره نه ده کړې چې تاسو کینې راپسې، بلکه مرض وفات کې نبی صلی الله علیه وسلم په ناسته مونځ کړی او شاته خلکو ورپسې په ولاړه باندې کړی دی، ځکه مرض وفات کې اول نه ابوبکر صدیق مونځ شروع کړی په ولاړه باندې. هر کله چې هغه په ولاړه باندې شروع کړی دی نو په دې منځ کې نبی علیه السلام راغی، امامتی دی دل وسپارلی شوله، نو د مونځ په ناسته باندې شروع کړ، نو ګویا دا ناسته په دې منځ کې عارضه شوله. نو ځکه صحابه کرام شاته وایي ناستې نه دي، بلکې مونځ په ولاړه باندې کړی دی. نو احمد صاحب وایي که چېرته امام امام راتب نه و بیا به شاته خلک نه کینی، که چېرته امام ناسته اول نه شروع کړې نه وه بیا به خلک نه کینی، یا که چېرته امام داسې مرض باندې مریض و چې هغه نه ښه کېده بیا به خلک نه کینی. او استدلال په دغې دوه واقعاتو باندې کوي، کومې واقعې کې چې شاته خلکو ته د کېناستلو امر شوی دی، نو وجه دا ده چې اول نه په ناسته مونځ شروع دی، او همدارنګه داسې مرض باندې مریض دی چې د هغې د ښه کېدلو امید شته. دا نور علما چې دي هغوی دا تفصیل پکې نه کوي، بلکې هغوی وایي چې دا احادیث چې موږ وګورو نبی علیه السلام داسې امر کړی وایي دا صلی جالسه فصلوا جلوسا اجمعون، کله چې امام په ناسته باندې مونځ کوي نو تاسو په ناسته باندې مونځ کوي. لکه دا مذهب د اسحاق د امام اوزاعی داود ظاهری د ابن حزم ظاهری د دې علما مذهب دی، او د ځینو محدثینو، او انشاءالله چې دا مذهب په دې کې غوره معلومیږي، دا مذهب په دې کې بهتر معلومیږي چې کله امام په ناسته باندې مونځ کوي
نه باید په ناسته باندې شاته خلک مونځونه وکړي. او دې باب کې ډېر دلایل دي. یو خو دا روایت مونږ ویو د مشکا چې دا کوم روایت مونږ بیان کړ، یو خو دا روایت دی. دویم روایت په مسلم کې دی د بی بی عائشې، هلته امر راغلی دی فصلوا جلوسا اجمعون. دریم روایت د جابر بن عبدالله دی، مسلم راوړی. سلورم روایت د ابو هريره دی، سلورم روایت. او داسې نور روایتونه دي په دې باب کې، ډېر روایتونه شته دی سره پنځو شپږو اتو پورې، چې نبی علیه السلام په دې باندې امر کړی دی چې کله تا امام په ناسته باندې مونځ کوي نو تاسې په ناسته باندې کوئ. ورسره لا دا چې د نبی علیه السلام نه بعد صحابه کرام هم په ناسته باندې مونځونه کړي دي، په ناسته باندې د نبی علیه السلام نه بعد. لکه صحابه کرامو کې اسید بن حضیر دا کار کړی دی رضی الله عنه، جابر صاحب کړی دی، قیس بن قحط کړی دی، انس بن مالک صاحب کړی دی. دې صحابه کرام هم په ناسته باندې مونځونه کړي دي او امامتین یې کړي دي، یو شاته خلک یې کینولي دي. نو په لحاظ دا په دې باندې دلیل دی چې کله امام په ناسته باندې مونځ کوي نو شاله خلک به په ناسته باندې مونځ کوي. باقی دا خبره چې کتاب والا کوم تطبیق کړی دی، کتاب والا وایي مشکات والا، مشکات والا هغه هم تطبیق کوي د دې دواړو روایتونو منځ کې. داسې فرمایي، قال الحمیدی، امام حمیدی فرمایي، قوله دا قول د نبی علیه السلام، اذا صلى جالسا فصلوا جلوسا، هو في مرده القديم. دا امر د نبی علیه السلام په مخکینی مرض کې و. ثم صلى بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جالسا، بے نبی علیہ السلام دین آباد پر ناست بانی منز کرے دے، والناس خلفه قیام، او شات خلق ور بسی ولاړو، لم یامرهم بالقعود، پکې ناستلی ورته امر نه دی کړي. نګور نبی علیہ السلام اول وخت کې دا کار کړی دی چې خپل ناس شات خلق هم ځان پسی کینولی، ورسته به چې کړه منز کو نو شات خلق کی ځان پسی نه دی کینولی، بلکې پر پسی منز کړي په ولاړه باندې. بیا و انما یوخذ بالاخر فی الاخر من فعل النبي صلی الله علیه وسلم، عمل به کولی شي رستنی عمل د نبی صلی الله علیه وسلم باندې. نو د نبی علیه السلام رستنی عمل وای دا و چې نبی صلی الله علیه وسلم پولاړ باندې په ناسته باندې مونږ وکړو او شاته صحابه کرامي ځان پسې نه دي کینولي، بلکې صحابه کرام پسې ولاړ دي، هغه ځان پسې کینولي نه دي. نه فلې حاضر د نبی علیه السلام رستنی عمل باغستلی شي، او رستنی عمل ادا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم ناستې او شاته خلق ولاړ دي. لکه دقسې نظر د امام بخاری په خپل کتاب کې، چې هغه د خپل شیخ دا قول نقل کړی په خپل کتاب کې، او دې خبرې ته اشاره کړې ده چې دا ناسته اوس منسوخه ده، ځکه چې اخیری عمل د نبی علیه السلام دا و چې په ناسته باندې مونځ کړی دی او شاته خلک ورپسې ولاړ دي. لیکن دغه طریقې باندې تطبیق کول دا په محل د نظر کې دي، بلکې غوره دا ده چې موږ ویو چې همدا قانون به یې کله چې امام په ناسته باندې مونځ کوي شاته خلک به ورسره کینی، او نسخه نشته په دې کې. یو وجه خدا را چې حدیث د انس بن مالک صاحب یو قاعده کلیه ده، قاعده کلیه نبی علیه السلام امت ته یو قانون بیان کوي، دا صلی جالسا فصلوا جلوسا اجمعون، دا قانون شو. او دا کوم عمل چې د نبی سم نقل دی نو هغې د پاره ډېر احتمالات کیدای شي، کله چې د قول او د فعل تعرض راشي ترجیح قول ته ورکولی شي، ځکه فعل کې ډېر احتمالات دي، او دا قول د نبی امت دپاره یو قاعده شي، یو قاعده شوه. دویمه دا ده چې په نسخه باندې ځکه قول نشي کولی چې دا منسوخ شي، دا حدیث خو په ډېرو مسایلو باندې مشتمل دی، بیا به دا ټول مسایل دې سره منسوخ کولی شي. که نه په دې حدیث کې عجز منسوخ او دا باقي باقي باندې به عمل کې، نو کشمیری صاحب هم وایي که نه زړه نه اخلي دا خبره چې په حدیث کې عجز دې منسوخ شي، باقي دې چې دی په دې باندې عمل کولی شي. باقي را دا خبره چې د نبی صلی الله علیه وسلم نه په مرض وفات کې همدغسې عمل نقل دی، په مرض وفات کې همدغسې نقل دی چې نبی علیه السلام په ناسته باندې مونځ کړی دی او شاته خلق ورپسې ام ناستی، شاته خلق ناستی ورپسې او اشاره ورکړی چې تاسو کینئ. لکه دا روایت ابن حبان رحمه الله راوړی دی، د جابر بن عبدالله روایت دی، وی اشتکا رسول الله د الله نبی ناروغ فصلینا وراءه، موږ ورپسې مونځ وکړو وهو قاعد دا ناستو، و ابو بکر یسمع الناس تکبیره، ابو بکر صدیق خلقو ته د نبی علیه السلام تکبیر ور اورو. نو فلتفت الینا، موږ ته راوکتل، موږ پر پولاړه باندې ولیدلو، فاشار الینا، موږ ته اشاره وکړه چې تاسو کینئ، فقعدنا من کیناستلو. نو کله چې سلام واړه موږ ته ویلی، ان کتم تفعلون فعل الفارس والروم، تاسو خو داسې کار کولو که د فارس او د روم والا، فارس او روم والا کې طریقه دا ده چې د هغې مشران ناستي او د اسکر او کشران لکه باډي ګاټان ولاړي، نبی علیه السلام مانځه کې ناست او شاته خلک ولاړو،
و تاسو دغه سکار کو فلا تفعلوا بیا دسې کار مه کوئ. نو ګوره دې روایت کې دا دي چې نبی علیه السلام پسې موږ مونځ کوو، نبی علیه السلام په ناسته باندې مونځ کوو، ابوبکر صدیق خلکو ته د نبی علیه السلام تکبیر ور اورو، نو شاته خلک ولاړو، نبی علیه السلام ورته اشاره وکړه کینولیا. په دې روایت کې چې موږ تاسو وګورو دې کې دا دي چې ابوبکر صدیق خلکو ته تکبیر اورو، او ابوبکر صدیق چې تکبیر اورو د هغه مرض و چې مرض وفات دی، مرض وفات کې دې دا کار کړی دی. نه معلومیږي دا چې د نبی علیه السلام په مرض وفات کې همدغه طریقه وه چې خپله ناستې دی، کوم خلق چې شاته ولاړو هغو ته اشاره کړي، هغه کینولي دي، یوازې ابوبکر صدیق په دې کې ولاړ دی، خلکو له تکبیر وراوړی. او دا صحیح روایت دی. او که څوک دا خبره وکړي چې لکه دا خو اوله زمانه وه، دا د هغې زمانې والا روایت دی. نو موږ ویل چې ګوره ابوبکر صدیق چې خلکو ته تکبیر وراوړو هغه زمانه کې چې نبی علیه السلام په مرض وفات کې مریض و، آواز یې کمزوری شوی و. او کوم روایت چې هغه دی چې په مرض وفات کې نبی صلی الله علیه وسلم په ناسته باندې مونځ شروع کړو، ابوبکر خوا کې ولاړ دی رضی الله عنه، او خلکو له تکبیر وراوړی، نو په دې روایت کې دا نه دي راغلي چې شاته خلک بیا ولاړ دي که ناست دي. دا روایت د شاته خلکو باره کې ساکت دی. دې کې صرف دومره نقل شوي دي چې نبی علیه السلام په ناسته مونځ کوو، ابوبکر صدیق ولاړ دی، خلکو له تکبیر وراوړی، اوس نور خلک ناست دي که ناست نه دي، دا تذکره پکې نشته. نه پکې د خلکو ناسته ذکر ده، نه پکې ولاړ ذکر ده. داسې ویلی شي، اوسوک په اعتراض کې یا جواب کې ویلی شي چې یاره حالت اصلي د شاته خلکو ولاړه ده، ځکه اول نمونځ په ولاړه شروع کړی دی، نو دا ولاړه د هغوی حالت اصلي دی. که څوک وایي چې ناستی خلک ابه دلیل راوړي، خو موږ ویل دغه روایت چې نبی صلی الله علیه وسلم په ناسته باندې مونځ کوو، شاته خلک پسې ولاړو، او اشاره ورته وکړه چې تاسو کینئ، او ابوبکر صدیق خلکو ته تکبیر وراوړو، او تکبیر ور اورول شوی دی په مرض وفات کې. نو غرض دا ده چې غوره په دې باب کې دا ده، کله چې امام په ناسته باندې مونځ کوي چې شاته خلک په ناسته باندې مونځ کوي، خو لیکن دا ناسته یا حمل ده په استحبام باندې لکه مذهب د احمد ابن حنبل رحمه الله دی، یا حمل ده په وجوب باندې چې شاته کېناستل واجب دي لکه دا قول د امام وزعی، د امام اسحاق او د اهل زواهر دی. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. غور كافر انت فكر خراب والغاري، غور كافر انت فكر خراب والغاري، شپاورزي کوشش کرستا د دین برباد والغاري، شپاورزي کوشش کرستا د دین برباد والغاري، تهم غيرت وكلن لكن فز دشتر كوا، سم صف عمل فكل الى پیغمبر کوا، تهم غیرت فلان لازم فز نشکر کوا، سم صف عمل فکل الى د پیغمبر کوا، امر بمعروف مسلمان نهی لمنکر کوا، سم صف عمل فکل الى د پیغمبر کوا، سم صف عمل فکل الى د پیغمبر کوا.